علیکم سنگ عمر صدیق عمر غلیو شملیتا وارولا رازی تاسو کوم او ډېر خپل ماحول دی تاسو لیدلی شئ هر طرف ته واورې پرتې دي او سیلۍ په کې هم چلیږي ډېره مزداره سیلۍ ده ډېره یخه سیلۍ ده موږ د دې وجې نه ساتېرې د ګاډي نه راواغستې او دېخوا رالو نور تاسو چار چاپېره لیدلی شئ څونه مزدار ماحول دی او دا اولنی وار دی چې په دې کې دومره واوره شوې ده چې لکه د حد نه سیوا واوره چې وته وایي سیلانیان خو تاسو لکه زما د دې خو وړاندې کیمرا وایي دا ټول کسان راغلي دي د سیل سپاټي دپاره خو دوی د دې نه واورې مورې د ځان سره وړي کېدی چې څوک به کې د خرڅ دپاره وړي او څوک یې د غله وړي ځان له خوراک له دلته مخورو هلته مړو ها Thank you.